أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome dear student to our next lecture of financial accounting. The lecture قبلی ما درباره depreciation ذکر کردیم که depreciation چی را میگه، چپتر دو ما شروع کردیم و فرق در بین loss و depreciation چی است، انواع depreciation کدام است را ما دیسکس کردیم و با کدام روش ها ما میتونیم امی depreciation را کالکولیت کنیم. تمام چیزها را ما در previous lecture دیسکس کرده بودیم و همراهش در straight line method را ما خوانده بودیم که straight line method اولین روشی است که به خاطر depreciation معلوم کردن استفاده میشه و ای آسان ترین و زیاد استفاده میشه. امی straight line method، straight line یعنی سیده لاین برش گفته میشه، straight سیده را میگه یعنی مستقیم باشه. خاطر مستقیم برش گفته میشه که دی به هر سال اوریجینال کاست استفاده میشه و depreciation expenses که است و به هر سال که یک سامه باشه، یعنی تغییرات نمیه. یک قسم depreciation expenses سال با سال اگر 2000 بود هر سال هم 2000 میشه، اگر 3000 بود هم هر سال هم 3000 کم میشه. از این خاطر اگر ما این گراف جور کنیم پیش ما یک مستقیم لاین میاد. یک اگزامپل ما کار کرده بودیم، دوم اگزامپل از پیش ما در straight line method که شما به طریق بهتر بفهمین. ببینین پیش ما این قسم سوال داده میشه، اگزام باشه هر جای باشه شما باید این قسم سوال چه قسم حل کنیم او را ما امروز مطالعه میکنیم. امروز میخوانیم که چگونه باید یک سوال حل شود، که چی خواسته و چه قسم باید فرمولا استفاده شود، چه قسم جدول جور شود. اگزامپل 2.2 از پیش ما چپتر دوم نمبر اگزامپل از پیش ما. Suppose the original cost of a machine is 24,000. یک ماشین از که سرش مکمل مصرف که شرکت خریداری کرده 24,000 دلار سرش مصرف آمده. Original estimated life machine is 24,000. Sorry, original cost. The original cost of a machine is 24,000. is نیاز که ما باز original را چی کنیم استفاده کنیم. Estimated life in years is 5 years and estimated residual value of this machine is about 20,000. گفته که با 5 سالی ماشین رو ما استفاده کرده میتونیم و بعد از 5 سال estimated یا تخمینی ارزشش که است، قیمتش که است و 20,000 میشه. چی خواسته؟ using straight line method find depreciation expenses, book value and accumulated depreciation. straight line method را استفاده کنین، معلوم کنین depreciation expenses را معلوم کنین، book value را معلوم کنین and accumulated depreciation را معلوم کنین. ما هر کدامش جدا معلوم میکنین. این سوال است پیش ما. من سره اگزامپل دا straight line method منگا دین مخ کی ویلی و straight line method کم میتر دا کم طریقه دا موږ سره اولنۍ طریقه ده depreciation استهلاک معلومولې لپاره دا او دا موږ سره ټول نه اسانه طریقه ده. سپدې طریقې سره او زیاتره استفاده کېدو ولا طریقه هم دا اوریجنل کاست هم موږ ورته وایو او straight line هم ورته وایو. دوه نمونه دي، straight line هم ورته ویل کېږي، اوریجنل کاست هم ورته ویل کېږي. دا موږ پریویس لیکچر کې ډیسکس کړی چې ولې ورته ویل کېږي او موږ په دې نه مخکې هم یو اگزامپل کړی و. موږ سره دا سوال دی، موږ سره سره هم راځي، سوال طریقې سره راځي. نو تاسو باید څه وکړئ، دا سوال اول مطالعه کړئ، هغه نه بسنګ ډیټا راخلئ او دا سوال به سره کوم حل کوئ، کم شان چې غوښتي دی هغه بسنګ پیدا کوئ. دا شان موږ ټول څه کوو، دا موږ ټول پیدا کوو چې کم شان موږ غوښتي دي. نو سوال باندې اول ځان پوه کړئ. suppose the original cost of a machine is 24,000. یک شرکت از ماشین for example خریداری کرده که قیمت از او چی است؟ 24,000 است. estimated life of an year is 5 year. این ما با سوری ای قیاس ای پیش ما 2000 از پیش ما که یک چیره شرکت یک ماشین را خریداری کرده و او شرکت موږ سره یو ماشین اخیسته ده وخی شرکت موږ سره یو ماشین اخیسته مکمل مصرف دې ماشین باندې راغلی 40,000. Estimated life in years is 5 years and estimated residual value of this machine is about 2,000. ماشین منګه 5 کلو لپاره تخمینی منګه ولا کول دا ماشین منګه 5 کلو پورې استفاده کوي، چې 5 کلو پورې کار ته اخیستای سو
او بعد له 5 کلو نه پاس به دې ماشين ارزښت سي دا هغه موږ سره 2000 پاتې سي. نو using straight line method find depreciation expenses, book value and accumulated depreciation. straight line method استفاده کوي depreciation expenses معلوم کوي, book value د هر کال معلوم کوي او accumulated depreciation د هر کال معلوم کوي. نو ټولو نه اول باید موږ سو کو موږ فارمولا موږ بار ډیټا موږ اول باید راواخلو. ډیټا موږ سره ګوره cost of machine موږ سره دا cost of machine موږ سره 24000 موږ سره د ماشين څه دا cost موږ سره cost of machine. بل موږ سره useful life د د ماشين موږ سره دا هغه موږ سره 5 years ده. دین علاوه residual value موږ سره راکړی دا سوال کې residual value موږ سره دا 2000 دا موږ سره ډیټا او موږ سره سوال کراغلی و طریقې سره بالکل اوس موږ دی پارسه کو فارمولا استفاده کوو. سوال گفته ډیټا را ما جمع‌آوری کردیم که یک ماشین از قیمت ماشین 24000 است 5 سال استفاده میشه و رزیجوال ویلیو بعد از 5 سال تخمینی قیمتش که است 2000 میمانه. پس ما چی میکنیم؟ به این فرمولا معلوم میکنیم که پیش ما اول چی است؟ depreciation expenses است. depreciation expenses فرمولش چی است؟ باید یاد داشته باشید استشلال متر مساوی است پیش ما cost minus residual value تقسیم چی؟ تقسیم useful life. از cost که ما چی کنیم؟ residual value منفی کنیم و به useful life تقسیم کنیم پیش ما چی میاد؟ پیش ما depreciation expenses میاد. اگر ما این را ده چی کنیم ده فرمولا این قسم پارتیم پیش ما insert می باشه اینجا فرمولا که باشه ما به طریق بهتر واضح شوه که اینجا insert new equation پیش ما اسینی equation است. اینجا ما نشته کده میتونیم cost minus residual value divided by useful life پیش ما فرمولاش depreciation expenses مساوی است cost منفی residual value تقسیم useful life تقسیم useful life. خب depreciation expenses ما با طریق همین فرمولا معلوم کرده میتونیم که cost minus residual value divided by useful life. All we have cost of machine is 24000 useful life is 5 year and residual value is 2000. by formula ما چی کده میتونیم ما depreciation expenses معلوم کده میتونیم depreciation expenses مساوی است cost پیش ما چقدر cost پیش ما از 24000 minus 2000 residual value divided by 5. اگر ما این قسم کنیم پیش ما چی میایه 22000 24000 که 2000 بره پیش ما چی میایه 22000 تقسیم 5. اگر ما 22000 تقسیم 5 کنیم پیش ما چی میایه we have calculator ببینین 22000 تقسیم 5 4400 پیش ما is equal to 4400 پیش ما 4400 چی است پیش ما depreciation expenses است. so depreciation expenses پیش ما مساوی است 4400 چی معنا داره که هر سال این ماشین کی است 24000 قیمتش کی است هر سال 4400 ارزش از دست داده میره که به مطابق ما با 5 سال ما کالکولیت کنیم هر سال پیش ما بوک ویلیو هم آمده میتونه و اکامولر دیپریسیشن هم آمده
میتانه ماشین موږ سره 40,000 قیمت ده او 15 کالو لپاره موږ استفاده کوي سو او 15 کاله پاس باید قیمت موږ سره 2000 روپۍ پاتې کیږي یعنی تخمینی دی موږ سره 15 کاله هم موږ سره موږ فورکاست کړی استیمیټ کړی موږ دی هم سي اندازه تن موږ لګولې دي او ریزیډوال ویلیو هم موږ چې کله استفاده کوو هغه نه پس موږ سره 2000 ارزښت پاتې سي نو موږ ډیپریسیشن ایکسپنسز هر کال څونه ارزښت له لاس ورکوي دا استهلاک څونه پکې راځي مصارفات استهلاک موږ معلومای سو چې کاست موږ ریزیډوال ویلیو منفي کو او یوزفل لای باندې سکو تقسیم کو نو موږ سره کاست 40,000 نه موږ 2000 منفي ک بیا په 50,000 به تقسیم کو نو 40,000 ته 2000 لاړ چې موږ سره 2000 راځي او 50 باندې کله موږ تقسیم کړو موږ سره 4000 راغله نو موږ سره ډیپریسیشن ایکسپنسز څونه ده 4000 موږ سره چې ده انول سالانه کال په کال موږ سره 4000 ویلیو دا اسټ ده نسه کې لاسه ورکوي نو سره موږ سره شیډیول جوړو سکیجول موږ سره د سکیجول سره موږ سره هغه څنګه طریقې سره جوړیږي نو موږ بسو کو انسرټ ټیبل بکو انسرټ ټیبل مطابق موږ سره ایر کاست residual value accumulated depreciation book value year cost residual value depreciation expenses accumulated depreciation and book value no mong sara sona da for 6 year you have to put 6 row and 6 columns next nawal peshimo cheers years داول پیشمو سال از داول کالم د دوم کالم پیشمو cost as د سیم پیشمو residual value as د چهارم پیشمو depreciation expenses as د پنځم پیشمو accumulated depreciation as و book value as پیشمو باید را یاد داشته باشین که آر ویچی مانا داره ای چیزها را باید یاد بگیرین شارتکت مختصر ما اینجا نوشته کردیم years سالها اینجا نوشته میشه اول کلم cost با کدام مصرف با کدام قیمت که برای ما تمام شده او را اینجا نوشته میکنیم residual value بعد از استفاده قیمتش چقدر میمانه ارزشش چقدر میمانه و depreciation expenses پیش ما هر سال چقدر قیمت از دست داده میره چقدر ارزش از دست داده میره او را ما هر سالانه اینجا نوشته میکنیم accumulated depreciation مجموعه چقدر استهلاک دش آمده و book value چقدر ما به قیمت اصلیش چقدر است که ما آدم بفروشیم باید قیمتش چقدر تعیین کنیم اون سره اول کالم که کال منگا لیکو دوم کالم کې موږ اصلي کو کاست لیکو څونه پیسو باندې موږ تمام شوی دریم کالم کې موږ سره ریزیډوال ویلیو دا سه استفاده نه پاس په قیمت څونه پاتې کیږي او بل موږ سره دا ډیپریسیشن ایکسپنسز دا سه کال په کال څونه ارزښت له لاس ورکوي هغه موږ په دې کالم کې ورکو بل موږ سره اکمولیټ ډیپریسیشن دا ټوټل څونه استهلاک پکې راغلی هغه موږ تل لیکو او بوک ویلیو دا څونه موږ قیمت لګوي سروسه د استهلاک نه سمونږ یا بیلانس شیټ کې کوم ویلیو ریکارډ کوو نو ایئر 1 کاست موږ سره څونه ده 24000 سال اول کاست پیش ما 24000 است رزیجوال ویلیو پیش ما معلوم است 2000 است پیش ما depreciation expenses به طریق فرموله ما معلوم کردیم که پیش ما 4400 آمد 4400 accumulated depreciation مجموعه د اول سال امی استهلاک آمده چقدر اول سال پیش ما 4400 استهلاک آمده بوک ویلیو را ما چه قسم معلوم میکنیم که از کاست ما accumulated depreciation منفی کنیم پیش ما بوک ویلیو می آید منگه کاست نزدیکلا accumulated depreciation منفی کو منگ سر سرازی مساوی ده بوک ویلیو مساوی ده کاست منفی accumulated depreciation نو کاست منگ سر سونه ده کاست منگ سر ده چالیری زره منفی سلور زره سلور سو نمونگ سر راغی نون زره شپک سو منگ سر راغله بوک ویلیو دی اول کال 19600 اول سال بوک ویلیوش بعد از استهلاک یک سال گذشت بوک ویلیو
که ما 24000 خریده بودیم، 4400 ارزش دست داد، پیش ما چقدر ما 19600 قیمتش باید تعیین شود. سال دوم پیش ما ببینین کاست امو کاست است، کاست تغییر نمیته، تغییر نمیخوره و ریزیجوال ولیو هم پیش ما امو چقدر، ریزیجوال ولیو هم پیش ما 2000 است، دیپریسیشن اکسپنسز هم پیش ما امو 4400 است پیش ما. اکامولیت دیپریسیشن پیش ما از سال اول، اکامولیت دیپریسیشن جمع دیپریسیشن اکسپنسز سال دوم جمع میشه پیش ما مساوی است اکامولیت دیپریسیشن با سال دوم. دوم کال اکامولیت دیپریسیشن موږ سره مساوي ده د اول کال اکامولیت دیپریسیشن جمع د دوم کال دیپریسیشن اکسپنسز. دا دواړه چې موږ جمع کو موږ سره څه راځي 8800 موږ سره راځي 8800 4000 جمع 4000 موږ سره 8800 راغی. بوک ویلیو موږ څنګه پیدا کوو؟ کاست او موږ منفی کوو اکامولیت دیپریسیشن. سال دوم هم همون طریقه ما استفاده میکنیم. پیش ما 24000 منفی 8800 15200 میه. اگر یک ماشین را 24000 ما خریدیم، بعد از 2 سال استفاده کردن ما قیمت او 15200 میشه. سال سیم پیش ما است، سال سیم قیمت پیش ما 24000 است، ریزیجوال ولیو هم پیش ما امو 2000 است، دیپریسیشن اکسپنسز پیش ما 4400 است، دیپریسیشن اکامولیت دیپریسیشن پیش ما مجموع دیپریسیشن اکسپنس اکامولیت دیپریسیشن پیش ما 8800 جمع 4400 که ما جمع کنیم پیش ما چقدر میآید؟ 8800 جمع 4400 13200 پیش ما میاد. چقدر میاد؟ 13200 13200 پیش ما میاد. در سال سیم که از پیش ما ارزش ای مجموعه استهلاک دیش آمده 13200 آمده. حالی اگر 24000 ما بوک ولیو معلوم میکنیم، از 24000 منفی میشه 13200 که ما منفی کنیم پیش ما 10800 میه. 10800 میه. یعنی بعد از 3 سال قیمت اسٹ کی است، ماشین کی است ما 10300 ما تعیین کرده میتونیم. پیش ما 24000 ریزیجوال ولیو 2000 دیپریسیشن اکسپنسز 4400 13200 جمع 4400 چقدر میشه؟ پیش ما میشه 17600 میشه پیش ما 13200 جمع 4400 7600 پیش ما میشه. بوک ولیو که معلوم میکنیم ما 24000 منفی 7600 6400 شد. 6400. با آخری سال پنجم که است پیش ما کاست که است 24000 ریزیجوال ولیو پیش ما 2000 دیپریسیشن اکسپنسز 4400 و اکامولیت دیپریسیشن پیش ما چقدر میآید؟ 4400 جمع 17600 پیش ما چقدر میآید؟
22000. از 24000 که 22000 ما بکشیم پیش ما چقدر میآید 2000. پس این ثابت شد که آخری سال بک ویلیو مساوی است به رزیجوال ویلیو. سوال ما صحیح است. آخری سال بک ویلیو که است باید او مساوی باشه. اینجا هم 2000 است با رزیجوال ویلیو و رزیجوال ویلیو هم پیش ما چی است 2000 است. باید پدې کې تاسو فکر وکړئ په آخري کال کې کوم بک ویلیو موږ سره راځي هغه باید مساوي وي د رزیجوال ویلیو. بک ویلیو هم موږ سره 2000 ده او رزیجوال ویلیو هم موږ سره 2000 ده. که چېرې دا دواړه مساوي نه وي آخري کال د سره نو تاسو سوال حتما پکې کیلکولیشن کې غلط شوی. This is the lecture of financial accounting. The next lecture we will start our next method of calculating depreciation expenses, that is sum of the digit year method.